ستړي مشوریدونکو شاهین بنریم او د پښتنو په خاوره د عدم تشدد د مبارزینو په اړه په دې ځانګړي خبرونه کې ستاسو هرکلی کوم. د نن په خبرونه کې در سره د مردان د یو نوموړي قامي مبارز خدایي خدمتګار او د باچا خان د عدم تشدد د کاروان د یو مخکخ مشر ډاکټر وارث خان په اړه معلومات شریکو. ملک وارث خان چې خلکو د ډاکټر وارث خان په نوم پیژنده په کال 1914 کې د مردان په ساولډر کې زیږیدل و. د 14 کالو په عمر کې د باچا خان د تحریک ملګری شو او بیا یې ټول عمر د خپل اولس خدمت ته وقف کړی و. د هغوی د ژوند د وړومبنو ورځو په اړه د مردان د عبدالولي خان پوهنتون د استاد او څېړنکار ډاکټر سویل خان ناورو. ملک وارث خان چې پر ډاکټر وارث خان باندې مشهور و، دوی په کال 1914 کې پیدا شو. بنیادي طور باندې دوی د ساولډر و او بیا دلته راغلي په یوه رشکه کې میشته شو. دلته دوی په ماشوموالي کې په ده باندې د فالج حمله راغلې وه، نو دوی د یو لاس او یو پښې دواړو نه معذور و. نو دی سره سره دی چونکې ډاکټر هم هوموپیتک کورس یې باقاعده کړو، نو دی په ډاکټر وارث خان باندې مشهور و او د دوی کلینیک باقاعده پرشکه کې و. او د که چېرې موږ د خودي خدمتګارۍ تاریخ ګورو کنه، نو دی د خودي خدمتګارۍ په هغه 500 کسانو کې دی چا چې په خپله په دې تحریک کې حصه هم اخیستې ده او څه چې پرې تېر شوي دي هغه لیکلي هم دي. کومنګ داسې کسان ګورو، نو دا یو احمد کاکاو چا چې خدای خدمتګاری باندې دوه جلد کتاب لیکلی دی. دغه رنګه پلی رحیم ساقي صاحب چې خدای خدمتګار و مهم خدای خدمتګار و، هغه خپلې غونډې کیسې لیکلي دي. عبدالخالق خلیق چې و، نو هغه خدای خدمتګاری دوه هم تېر کړی دی او هغه چې څه پکې تېر شوي دي هغه لیکلي دي. خانمیر هلالي بل داسې یو کس و چې هغه باندې څه تېر شوي دي. یعنی باچا خان به دې ټولو خدای خدمتګارو ته وایي چې تاسو لیکل ضرور کوئ، کم لیکل چې تاسو کوئ نو د دې دوه ګټې دي. یوه ګټه دا ده چې دا به د پښتو ژبې خدمت وي، ځکه چې پښتو ژبه هغه څه خو وده دي نه ومونتې، ادبي لحاظ سره وده نه ومونتې. او دویم دې وایي چې دا به خدمت دی چې راتلونکي نسل به زموږ د دې تاریخ نه خبرېږي چې د ازادۍ لپاره موږ پښتنو څومره قربانۍ ورکړې دي. ډاکټر وارث خان په هغه خدای خدمتګارانو کې و چې نه یوازې په دغه لاره کې سختۍ او تکلیفونه برداشت کړل، بلکې په خپل ځان او خپلو ملګرو د شوي زور ظلم قیسې هم ولیکلې. د هغه کتاب د ازادۍ د تحریک په نامه خپور شوی دی. په دغه اړه ډاکټر سویل خان وایي د لاولنۍ ورځ نه په خدای خدمتګارۍ کې شامل و. دویم نمبر د خدای خدمتګارۍ باندې خپل کتاب لیکلی د ازادۍ تحریک، او دا دومره ښکلې کتاب دی، دومره خوندور کتاب دی چې دا به می ادم ګوري نو بالکل جذباتي کېږي، بالکل جوړغولي شي چې یاره په دې خدای خدمتګار باندې او په دې ډاکټر وارث خان باندې څومره سختې تېرې شوې دي. نو دا مهم د دې وجې نه دوی چې کوم کتاب لیکلی دی د ازادۍ تحریک هغه چاپ شوی دی، اور هغه هغې کې د غونو نه قیسې لیکلې ده چې څنګه دوی په دې تحریک کې شامل شو او په هغې کې څه وشو. او دوی یو عام وګړی دی، دوی یو عام سړی دی، او دوی د دې کلي ته باچا خان راځي. دا خدای خدمتګاری روزي نه، دا د انجمن اصلاحو لپاره غنې روزي دي، او د انجمن اصلاحو لپاره غنې په ورځو کې د دوی په کلي کې جلسه کېږي، او په هغه جلسه کې ښځې هم راځي او سړي هم راځي او ماشومان هم راځي. او دوی په دغه وخت کې غالبا د 14 کالو ځوان زلمی دی، او دوی د باچا خان د خبرو نه متاثر کېږي، دوی د هغه طریقې نه متاثر کېږي کوم چې هغه اصولي طور باندې د دې انجمن اصلاحو لفاغنې لپاره ایښې وه. او بیا ټول عمر یې د انجمن اصلاحو لفاغنې او د خدای خدمتګارۍ په تنظیم کې تېر کړی دی. د انجمن اصلاحو لپاره نه تنظیم چې هغه دې وخت کې دا نوخار سره اټیچ و، خو دې چونکې په داسې ځای کې پراتو چې مردان سره م اټیچ و، نو بیا د دوی د دوی چې کومه تپه وه ته مونږ ویلی شو، نو په هغې کې خیش کپور علاقه هم شامله وه، په هغې کې دا ساولډر هم شامل و، په هغې کې رشکې هم شامل وې. نو دوی بیا د هغې ناظم منتخب شو. خدای خدمتګاری چې راغله، نو دوی بیا د هغه ځای د هغې خپلې تپې لومړنی ناظم جوړ شو.
سړنکار سویل خان وایي چې د سیمې خان بادران د برتانوي راج وفادارونو له دې کبله خدای خدمتګاران ډېر نو خوښ او په هغوی به ظلمونه کول. کله چې ډاکټر وارث خان یو ځل د سیمې ځینې کروندګر د یو خان په اشر کې د شریکېدو نه منع کړ نو خان بادر ډېر په قهر شو او هغه ته د سزا ورکولو اراده وکړه. خان بادر داسې کار کوي چې ده پسې په کوڅه کې چې کله ډېره کار نه روزي نو سپي ورپسې کوي. نو هغه سپي چې دي یو یا دو سپي هغه ډېره ګیري دی ده سره په لاس کې یو کونټه یا چوکا دا به سره وي دا به ټول خدای خدمتګارو سره نو هغه سپي ډېره ګیر کړي دي را وغورځوي دي زخمي کړي نو چې خلک را شي د سپي ته وشړي نو چا څوک د ده تپوس کړي چې ډاکټر صاحب نو تا سره خو غټ سوټي وو که نه نو دا سپي دې پرې وهه ولې نه نو دوی ورته په جواب کښې وایي زه دا سپي وهم نو ولې دا تشدد نه دی صاحب تشدد خو په سپي باندې هم تشدد دی تشدد په انسان باندې هم تشدد دی نو دا داسې یو سبلایم خبره رځي چې هغه وایي چې ما لا باچا خان دا ټرېننګ را کړو چې دا تشدد پرې زناورو باندې هم تاسو کوی نو دا هم تشدد دی نو زه دې سپي ته ویلي وایم دا خو بېجبانه دی او دا یو خان بادر را لېږلی دی. ډاکټر وارث خان د خپل اولس د حقونو په مبارزه کې وخت په وخت د قید او بند سختۍ هم زغملی دي خو د خپل اصولي موقف نه نه دی وروسته شوی. هغه د سیمې د مزدورانو او کروندګرو په رابیدارولو کې هم یو مهم کردار لوبولی دی او هغوی یې په خپلو حقونو پوه کړي دي. نور حال د ډاکټر سویل خان نه اورو. دی چې کله په 30 اپریل کال 1900 کې د قصخانې دا واقعي نفس گرفتاره کلهمې کې گرفتاره کې دی نو دې په هغې کښې گرفتار شو. مختلفو جیلونو کښې وخت تېر کړی دی. بیا د ګاندي اروند پیک لاندې کال 1901 کښې چې کله رهایه کې دی نو هغې کښې را خلاص شو. په دویم ځل چې دی نو په دویم ځل دوی په کال 1948 کښې گرفتار شو. دا د کسانۍ یو تحریک و د دوی په غله ډېر کسان تحریک چې دی دا ډېر یو لوی تحریک پاتې شوی دی. نو دې غله ډېر کسان تحریک په زمانه کښې هم گرفتار شو. دوه کاله قید یې خوړلی نو دوی 2000 قید خوړلی دی په خدای خدمتګار. یو ځل په لومړي ځل په خدای خدمتګار کښې دویم ځل چې دی نو په دې غله ډېر کسان تحریک په سلسله کښې. د باچا خان د ډاکټر وارث خان سره ډېرې نږدې اړیکې وې او چې کله به هم د سیمې په دوره راتلو نو د هغه سره به یې ناسته پاسته کوله. باچا خان په خپلو لیکونو کې هم د ډاکټر وارث خان د خدمتونو ذکر کړی دی. ډاکټر سویل خان وایي ډاکټر وارث خان د باچا خان په تعلیماتو ډېر په سختۍ سره عمل کولو او خلک به هم دغې لارې ته رابلل. چونکې دوی ته د خدای خدمتګارۍ طرف نه دا حکم و چې که تاسو له مېلمانه را شي نو تاسو به نوې پخلی نه کوئ. نو دوی چې یو ځل موږ له 4-5 خدای خدمتګاران د شپې پاتې شو په هغې کښې یو میا جعفر شام و چې هغه وخت کښې که تاسو خیال کړي نو دی ممبر هم پاتې شوی دی او وزیر هم پاتې شوی دی په خدای خدمتګارۍ کښې. نو وایي چې یو میا جعفر شو څلور خدای خدمتګارو سره نور و. نو وایي چې زه کور ته لاړم نو وایي زمونږ د شړشم ساګ او یو د جوارو ډوډۍ دا پاتې شوې وه. نو چونکې د باچا خان حکم و چې نوې روټۍ به نه پخوئ نو وایي ما ته مې مور وایي چې دا خو مېلمانه راغلي دي زه ولې زر پراټې او هګۍ دا به زر زر پاخه کړم ما خو کن ناوخت خو وایي ما ورته وایي چې نه باچا خان چونکې اډر کړی دی نو دا یوه روټۍ د جوارو دا را کړه دا ساګ را کړه. نو وایي چې څلور کسان وو په هغه دجوی په جوارو ډوډۍ باندې ګزران وکړو. او بل دې یو قصه لیکي د باچا خان باره کښې چې چونکې باچا خان به وي تقریر کوو نو وایي زنانه به هم ډېرې مخکې ته ناستې وې. باچا خان داسې یو کرزما په دې خلکو کښې جوړه شوه چې خلکو به وایي چې دا لکه یو پیر دی نو خپل بچي به یې راوستېدلی او چې چا باندې به بیماریان وي. نو هغه د جلسې نه پس په دې زنانو باچا خان ته مخې ته ودرول چې باچا خان په ده باندې دم واچوه. نو وایي باچا خان به ورته وخاندل مینه به یې ورسره وکړه ماشوم سره ښکل به یې کړو او بیا به یې ورته وایي چې په ده څه چل دی. نو وایي هغې به ورته وایي چې په ده دا بیماري دا بیماري. نو بیا یې ورته وایي چې دې ډاکټر له بوزه ښه دا په دمونو باندې چې کوم دی نو علاجونه نه کېږي دې ډاکټر له بوزه چې د ده باقاعده علاج وشي چې د ده مرض سره. د ډاکټر وارث خان یو خط په کال 1906 او یایم کښې لیکلی شوی دی باچا خان ته. نو دا ما ومونتی دی ما سره په ریکارډ باندې شته. چونکې باچا خان هغه وخت کښې په دې ورسک ریسټ هاوس کښې قید و نو هغه وخت کښې هغه ته یې خط لیکلی چې موږ ستا د روغ صحت لپاره فکر مند یو چې دونه مودرې قید تېر کړو. او بیا باچا خان د هغې جواب هم بله ورکړی دی. هغه د باچا خان کوم جواب چې ورکړی شوی دی نو هغه د بده مرګ هغه سانسر شوی دی.
د ډاکټر وارث خان اولادونو هم په سیمه کې د خیر خیګړې د کارونو او خلکو ترمنځ د روغې جوړې حلو ځلو ته ادامه ورکړې او د خپل پلار فکر او نظریه مخ په وړاندې وړي. په دغه اړه نور معلومات د ډاکټر سویل خان ناورو. دی په خپل جون کې دونه یو لوی با عمله خدای خدمتګار و. د دوه وفات په کال 1996 کې شوې ده. د دې مرګ نه پس د دوه بچی چې دی ایمل خان, زه د ایمل خان باره کې تاسو سره دا خبره کول غواړم چې ایمل خان د دې کلی ټولې روغې جوړې دا بده کولې د خدای د رضا لپاره او د دې لپاره چې دا خبره تشدد ته لاړه نشي. نو هغه دونه مشهور شو په دې روغ جوړ کې نور کلونه به خلک راتل او د باندې به روغ کولې. تو یو روغ جوړه کړې وه په هغې کې یو فیملي یا یو ډلې څه مسوله شوې وه د هغې د شرایطو مې وډانګل. نو دې د هغې خلاف شو چې دې د هغې خلاف شو نو هغې لږې شو دې شهید کړ, دې مړ کړه ایمل خان. او بیا د ده بل ورور چې دی خوشحال خان, نو هغه د ده د ایمل خان هغه کار شروع کړی دی په خپل کلي کې هم داسې پاپولر دی لکه چې تاسو وکتل ډسټرکټ کونسل الیکشن ته ودرېده اوس په بلدیاتي الیکشن کې پروس کال نو په 200 ریډ باندې د الیکشن وګټلو. زه چې کله زه تحقیق کوم نو دې خبرې ته ضرور پام کوم چې خدای خدمتګارو چې کومه کمیشن خپلو بچو ته پرېښی دی د هغې په بچو کې ډېره زیاته دا جذبه موجوده چې هغې د دې معاشرې لپاره کار وکړي, د دې سوسایټۍ لپاره کار وکړي. اوریدونکو دغه آواز زمونږ د نن خپرونه بل ونه بعد د عدم تشدد یو بل مبارز پاړه د معلوماتو سر رازو تر هغه د الله پامان.